أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزت مند ماستا سمخ کی دا سورہ ابراہیم آیات نمبر 28 29 30 31 آیتنا مبارکات تلاوت کو دلنی سبق کی زجرون دی او دا سلورم علم نباد اول زواجر دی مشرکان تا سر تخویب نا بیا ذکر د درې امور د پاره د په عذاب بیا درې عقلی دلیلونه دي او بیا نقلی دلیلونه دي د ابراهیم علی السلام نا بیا تخویب اخروی دی او تخویب دنیوی او په اختتام د دې صورت کی ترغیب ورکی قرآن او توحید ته چې قرآن موضوع هغه توحید دی. لومبی آیات کی زجر مشرکین ته او تخویب دی د علت د مخ کې لپاره چې یضل الله الظالمین. دو صفتونه ذکر شوی دي. اول دا چې دی د الله د نعمتونو ناشکری کړی دا بکبر او شرک سرا. دویم دا چې دی دعوت ورکی خپل قوم ته شرک تجدا سبب د عذاب ابدی دی. یعنی ضالین او مضلین، ضال مضل دا دواړه دي. الم تر الى الذين بدلوا نعمت الله این گوری تا کسانو تا چی بدل کړي دي نعمت الله کفرن بکفر سرا. امام بخاری وی بدلو نعمت الله نه مراد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. اذا الله احسان وکړو نعمت راولې کو په قریش باندې او د دې مکی خلقو ابو جهل عتبہ شیبہ وغیرہ دي انکارو کو لالا نعمت هغه رضان د پاره بدل کو په نعمت سره عذاب پر راغې نو بدلو نعمت الله. امام بخاری وی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو نه ګورا کسا چې بدل کو نعمت الله په کفر واس شرک واس تو ایمان رانو. ابو جهل نبی علیہ السلام ته خرا ته پتر چې حق پیغمبر استا قوم او زما قوم وګ روانو کله به زموږ مشری ونو کله به تاسو جوز د پیغمبرای دعوت وکړه نو مخکې کېدې نشم خو مقابله به کو او جمړ کېدو نو عبد الله بن مسعود معاذ او معاویه دواړه رالو. نبی رسول الله ته وی حضرت مونږ ابو جهل مردار کړي تورې موخه جوړ خو دي. نبی رسول الله ابن مسعود نو ورشه په زخمیانو کې ګورا پروت بجردا هلال عبد الله بن مسعود پر سینه کې ناستو ویش فن کې ویلا سګي بیدا الله کې نشپن کې استا پسینه کې نه ولې دې د پسینه ناسو مخ کې بس الله دې بدلالي بس ته ما پسینه نستا پسینه ناسم ویلا وجال ورته وی چې دو خبره د مالي دا نبی اسلام دورسه یو خو به کار وکي زماده اثر چې زمانه بریکه زما په خپل تورې کړ نو بصیرین وی چې د ابو جهل په دې کې دوا خبره یو خدا اذا پریدا پس تورې عذابي زمانه 13 تور خدا او دویم اشاره دي ته چې په دا وخت کې کوم تکبر چې تاریخ داولی کې چې د ابو جهل نه غره سر په خپل تور کړ شوی بل تور دې شو کټ کوله دې ته اشاره ابو جهل او دویم بل صاحب توای جو اس میں سره دا غین زیات بغض دی. نبی اسلام توای جو اس میں سره د مخ کې زیات بغض. نبی اسلام وی زما د امت دا فرعون د مخ کې فرعون نو دا نه کارو اجمل کېدو کلمې وی وګدي کلمې وی لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين. اج دې مړ کېدو نو دې اوس مې دا غیر زیات بغض دی. وَأَهْلُ قَوْمُهُمْ دَارَ الْبَوَارُ او وردن نیکو قوم بل کور دا ہلاکت تا
ورکوزی کو خپل قوم د هلاکت از بدر ته بوتو کله چې بدر لدی وتلو نو ابو سفیان سوال جواب راولېږل چې مونږ کما خطر وا یا هغه دروغ او مونږ را رسیدلی په هغه خیر سره واپس ابو جهل نه قسم مې کړې او ته جنگ خشنه تاوان دې مزه وینا ما قسم کړې چې بس د پته مشن په بدر کې مناو دوی زما ډوړې به زمای کو خانه لګي زما بلالي وضو بنا دا جنگ بکو پاک ځای باندې الله مردار کولې چې پته مناو کې و جهنم دې جهنم ته قوم بو تو یسلونها و جهنم دی ورننو دیبا و بیس القرار ناکار دے جہنم ادنا سزا گوٹی کم سزا گوٹی لالا دا ابو طالب خبیب ویل جہنم و دوس کروٹو باندې بتی دلان دی دا دماغ باید دسی جوش ہوئی لکا پا کوکر کے جی دا انگولی جوش ہوئی دسی جوش ہوئی وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا دا اوزا ترشوی آیات تفسیر دے وَبَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ نو اللہ وی جوڑ کری دی اللہ لرا شریکان لیضلوا عن سبیلہ اذا پارا چی نور خلقهم واری دلار دلانا دی ام لازمی کافر ام متعدی کافر دی دوار دی خبخ پلوم کوپر شرک ابلوم منکی نوئی جواری خلق دلارے دلانا قل ورطو اے نبی علیہ السلام تمتعو پیدے والے تمتع مدارک تفسیر مدارک نقل کری تمتع دیتا ہوئے رہی جی انسان خپل طول شاہوات لخپل وس مطابق پورے کی سب اس تازلے غاڑی اکی جتنو کوئی دا حلال دی کدا حرام دی دا کار جائز دی دا نا جائز دی دی تمتع والا پیدے دا جس سکے گو کو دنیا کی فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ يَقِنًا ستاسو ورطلل اورتدی جہنم تبزئی دنیا کے قطع سوار سو رپے دی والے پا دنیا کی دیو سڑے دا ٹول جوان پیش شرط کی او پدے کی تیر کی او اللہ والا پا جہنم کی یو غپور کی او بیا جی تپوسو کی اے بندہ تا پا دنیا کی چتا خیر لی دلے دے وی اللہ ما اس خیر نو دلے دنیا کی آر سب تیر شی او جی پا دنیا کی یو انسان ٹول عمر پا قید و بند کی تیر کرے پا تکلیفونو کی پا سختو کی تیر کرے دے او جی دے کل جنت تا مخام افسی جنت تا ورد اللہ وے بندہ تا بانے خود تکلیف نو رغلے اللہ ما بانیس تکلیف نو رغلے اور ٹول تکلیف نو بتیر شی قل لعبادی الذین آمنوا اس دی آیات مبارک کی ذکر دی دا اعمالو چی دا پکی عذاب لر ہم اخیر عذاب ذکر اس اعمال ذکر کی چی پای عذاب لر کی پا مقابل صفات و مشرکانو کی ای دا عذاب لدعوت ورکو گی اللہ وی قلو آیا لعبادی الذین آمنو اوے تو بندگانو زمان چی مان راوڑے دے یقیم الصلاة چی پابندی کوئی دا منزنو دعوتو آیا وَيُنْبِقُوا خرد دیکی مما رزقنا جماعت ورکر سنم بپٹا والا نے بخار من قبل مخیرین ایات جراشی یوم دا سورت لا بیون فی ولا خلال جنبی اغسطل خرسول پائے کی نبا پکی دوستانی مستانی داو پکی نچلی گی ملک ہوتا تھا بیا جرنا دا پارے والے گو لا بیون فیہ ولا خلال نبا بیال تا دوستانے مستانے چلے گی نبا پکی بیا غستلو خرسولی نو پکی بیا دوستانے مستانے چلے گی چی بس ادما دوسو دا داو دا آغوخا علم تر الالذین آیا تنگوری آچاتا بدلو جی بدلی کو نعمت اللہ نعمت داللہ کپرن پا کپر سرا واہلو ونن باسو قوم پل دار بور کور دا تبایتا
ورکوزی کو قوم پل کور تبایتا جہنم جے جہنم دے سلون ہورن نوزی بورتا و بیس القرار دیر بدزے جہنم وجعلوا لله اندادا دے خلق گردوی اللہ شریکان لیودلو عن سبیل اللہ جی خلق دل بار جواری خلق دلال اللہ نقلوت و پیام اسلام تمتو پیدی والے پین مسئل قرنز استاسو الانار ہو دے قل عبادی و ادما بندگان و کسان تا یقیم صلاة با بندی کئی دمون بند بغرد کئی دی مما دعا سنزی موت اور کرید سر رو علانی پڑ بکارا من قبل مخیر آیاتی راشی و منداد سے وردو لا بیون فی جنبی اغسطل خرصول پائے کی ولا خلال النبی پکی دوستانی علم ترا آیا نگوری تو اے نبی الاسلام آکسان تو جبدلی کو نعمت اللہ کفرن پا کفر واحل ورکوزی کو قوم بلدار البکور تبایت جہنم دے اسلون اور نبوزی و بیسر قرار دیر بزائی دے وجالو گردی اللہ لندہ شرکان لیو دلان سبیلی دے بار جواری خلق دلالی دلان قلوت و اتمتو پیدی والے فینما سرک رکنن دے استاسور دے قل عبادی و ادما بندگان واقع سامتو یقیم صلاح پابندی کی دمون وین پیو خرچ کئی دی بما رزقنام جمعور رکڑی سرنال بپٹ والا نے بخار من قبل مخیر آیات جراشی یوم داس ورز لا بیون نبی اغسطل خرصول فی بائک ولا خلال او نبا بائک دوستانی واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین اللہ دامنو خالص دخپل رضا وگرد اللہ جنت نعمتو دم نصیب کے جہنم دبوی نمو ساتے اللہ یا اللہ سنو مشران ستاران استازان و پادشی اللہ طولو بخی سنو جوندی اللہ پومنو کی برکت وچ اللہ خاتم دیوان سجد صلی اللہ علیہ وسلم